بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د سی پلس پلس لیکچر نمبر 29 دی 29. نو پریوس کلاس کې مونږه بار لوپس ویلې وو. نن زموږ سره ټاپک دی nested loops. nested اف مونږه په چپټر نمبر 5 کې ویلې وو کنډیشنل سټرکچر کې. تاسو ته معلوم چې نست وایي د مرغۍ جالې ته او مرغۍ جال ته که تاسو سوچ وکئ پای کې یو ډکی راغستی بیا بل راغستی بیا بل په یو ډکی کې دننه بلې پای کې بلې په هغې کې بلې نو هغې ته ګول هغه ساس کړی. همدغه شان مثال دلته کې دی. nested وایي چې په یو کې دننه بل وي نو nested loops a loop within a loop is called nested loop. چې کله یو لوپ کې دننه بل لوپ مونږ واخلو دغه ته وایو nested loops. دا یو هم اخیستی شو دا زیات هم اخیستی شو. In nested loops the inner loop is executed completely with each change in the value of counter variable of outer loop. دا ځان له وګورئ تیوري ده خو زه هم داسې پوهېږم چې کله زموږ سره nested loop وي نو nested loop دې ته وایي چې کله موږ په یو لوپ کې دننه بل لوپ واخلو د اوټر په لوپ کې موږ دننه inner loop واخلو. اوس زموږ سره اوټر لوپ په یو ځل اکزیکیوټ شي نو زموږ سره inner loop چې موږ څومره کنډیشن اخیستی هغومره به اکزیکیوټ کیږي. یعنې د یو لوپ دپاره به د یو اوټر لوپ دپاره به inner loop هغه ځل اکزیکیوټ کیږي څومره چې موږ کنډیشن اخیستی وي. تاسو به په دې دغه باندې هم پوه شئ سینټکس باندې او پروګرام پې کوو اګزامپل پې هم کوو نو تاسو په هغې پوه شئ. تیوري ځان له پخپله وګورئ. سینټکس یې داسې دی. ګوره د ټولو نه اول موږ واخلو فار بیا واخلو انیشیلایزیشن بیا واخلو کنډیشن بیا واخلو انکریمنټ آر ډیکریمنټ. د دې باډي سټارټ کو بیا د فار دې باډي موږ دلته کې سټارټ لا په دې ځای کې دا کلوز شوی دی په دې ځای کې که تاسو وګورئ دلته کې موږ بیا بل لوپ واغست چې فار انیشیلایزیشن هم واغست کنډیشن به واخلو انکریمنټ آر ډیکریمنټ به واخلو باډي به سټارټ کو سټیټمنټس به ولیکو باډي به کلوز کو. سمپل تاسو ورته وګورئ که نه په دې یو لوپ کې دننه دا دی موږ دلته بل لوپ اخیستی دی په یو لوپ کې دننه بل لوپ دی نو دې ته موږ ویلی شو nested loops. اوس یو ته انر وایي بل ته اوټر وایي. اوټر کم ته وایي کم چې موږ د بهر اخیستلی دا ماته لاین دا ډرا کړلی دا زموږ سره کم یو دی دا زموږ سره اوټر لوپ دی. انر لوپ په دې کې چې دننه کم یو دی دا انر لوپ دی نو چې اوس زموږ سره دا لوپ اکزیکیوټ کیږي یو ځل نو دا لوپ چې موږ په دې ځای کې کوم کنډیشن اخیسته دا به اکزیکیوټ کیږي هغومره ځله. پروګرام پې کوو تاسو پوه شئ. write a program that display the following block using nested for loop. وایي داسې بلاک موږ ته په سکرین ډسپلی کوي داسې بلاک. نو ما خو پروګرام دلته کې هم لیکلی خو زه کوشش کوم چې تاسو پوه کړم په هر څه طریقه باندې. نو زه داسې کوم چې دا په پیج باندې تاسو ته وکړم په پیج باندې سال وشي نو هغه داسې چې مطلب بالکل فول ایکسپلین شي او داسې په دې کې نه ایکسپلین کیږي نو پیج ته به راشو. ښه نو تاسو nested loop هغه وپېژندو نو اوس په یو پروګرام کوو او پیج باندې ځکه کوم چې تاسو پوره پوه شئ دې باندې. ګورئ زموږ کوېسچن داسې و چې تاسو څه وکئ تاسو داسې یو شیپ ډرا کوئ داسې هغه سټار شانتې ورکړي وي 1 2 3 4 5 او 6 دومره ډرا کوئ تاسو او 6 داسې چې ورټیکل او هاریزونټل ټول سره راشي 6 باندې راشي داسې 1 2 3 4 5 نو 6. ګوره تاسو ته مخکې ما وویل چې په nested loop کې موږ ته څه لازمي دي په nested loop کې موږ ته لازمي دي columns او rows. نو تاسو به پیژنئ زموږ چې داسې کوم وي دا زموږ څه دي رو او داسې چې موږ سره دا کم دي نو دې ته موږ وایو کالم دې ته موږ کالمز وایو او دې ته موږ څه وایو روز وایو. نو دا کالمز او روز زموږ سره دوه لوپه پکار ده چې موږ وچلو. ټو لوپس ځکه پکار دي زموږ سره چې زموږ سره هم کالمز دي هم روز دي او د یو نه زیات دي موږ ته څه پکار دي موږ ته پکار دي چې موږ nested loop یوز کړو. او nested loop وایي دې ته چې a loop within another loop په یو لوپ کې دننه بل لوپ موږ واخلو. نو دې لپاره زه پروګرام لیکم نو تاسو به ولیکئ چې هیش انکلود آیو سټریم using namespace stds به د main نه سټارټ واخلم چې main باډي به سټارټ کم د main
دې ځای کې به زه واخلم ډایرکټ لوپ فار انټیجر به واخلم I start from 1 start د څه شي نه د 1 نه دی که زموږ کوېسچن ته ګورئ تاسو په کوېسچن ځان پوهئ کې داسې یو شیپ ډرا کوئ چې موږ ته مخامخ ښکاري داسې ریکټینګل شان شیپ دی نو زموږ سره سټارټ سره 1 نه سټارټ دی که نه نو سټارټ فرام 1 سیمیکولون چې څو پورې لاړ شي نو 1 2 3 4 5 6 پورې لاړ شي نو 6 پورې لاړ ده ښه په دې ځای کې به زه بیا څه ورکړم سوري داسې کار به وکړو چې فار انټیجر I start from 1 او دې ځای کې زموږ سره کوم I چې دی نو دا به چلیږي تر څو پورې I less than or equal to 6 پورې زموږ سره څو دي 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 دي که زموږ سره 6 پورې لاړ او I څه کوه پلس کوه دې ځای کې به د پار لوپ باډي به سټارټ وکړو اوس ما خو یو لوپ واغسته خو دا لوپ چې ما کوم واغسته دا ما واغسته څه شي دپاره دا ما واغست په دې ځای کې د دې کالمز دپاره اوس بل څه کوو بل یو لوپ اخلو په دې کې دننه د روز دپاره یا دا د روز دپاره شو بل د کالمز دپاره اخلو څنګه تاسو اخلئ زه به بل واخلم پار او هغې له به جدا ویریبل ډیکلیئر کړم نو ډیټا ټایپ مې واغست انټیجر او ایکس به واخلم دې لپاره نو ایکس سټارټ فرام 1 دا هم څه نه سټارټ دی د 1 نه سټارټ دی تاسو ګورئ دلته 1 نه دا ګورئ دا رو هم د 1 نه سټارټ دی دا کالم هم د 1 نه سټارټ دی تر څو پورې لاړ شم نو ایکس لیس دین آر ایکول ټو 6 وګورئ تاسو 1 2 3 4 5 6 د سیم دی 1 2 3 4 5 6 دواړه کنډیشن ما سیم واغست په دې ځای کې او ایکس څه کوم ایکس پلس پلس کوئ دې ځای کې د دې به ځان له باډي وي ګورئ په دې ځای کې چې موږ ته دا کوم ښکار دا انر لوپ دی تاسو سره وروسته پوهه کوم ښه چې داسې مې واغست نو ته موږ ته سی آوټ کوه ته موږ ته سی آوټ کوه څه شی راته ویل دی دا سټر ایک کنه په ډبل کوټ کې به دې ځای کې دا سټار داسې په ډبل کوټس کې ولیکو او د دې باډي به کلوز کو نو دا باډي کلوز شوه دې ته موږ وایو انر لوپ او دې ځای کې زه بله یو باډي کلوز کوم هغې ته موږ وایو سوري په دې ځای کې زه سی آوټ کوم اینډ لاین وروسته پوهه کوم چې ولې ډرا کوم دا چې موږ کومه باډي کلوز کړم نو دا زموږ سره اصل کې دا باډي ده او دې ته موږ وایو دې باډي ته یعنې دې ته موږ وایو آوټر لوپ ګورئ زموږ سره دا دننه لوپ دی انر چې کوم دی زموږ سره آوټر لوپ دی کوم چې بهر راځي ګورئ که زموږ سره اولنی کنډیشن ټیک خو دا دویم لوپ به چیک کېږي که زموږ سره اولنی لوپ ټیک نه و کنډیشن ټیک نه و نو دا دویم به هم نه کېږي دې ځای کې اوس راځو ګورو چې دا څنګه د مین باډي به هم کلوز کړو ښه کومه چې بره موږ دا اغستې ده دا به هم دلته کلوز شي اوس ګورئ پار مې واغست پار د ریپیټیشن لپاره انټیجر مې واغست ډیټا ټایپ ته آی مې ویریبل واغسته او 1 مې ورته اساین کړو نو آی سټارټ فرام 1 آی لیس دین آر ایکول ټو 6 آی څه کا پلس پلس کا نو په دې ځای کې په آی کې ویلیو سره 1 ده نو 1 ټیسټ شو په دې ځای کې 1 څه شو ټیسټ شو د چا سره د 6 سره کنډیشن چیک شو نو آی لیس دین آر ایکول ټو 6 یس زمون چې کوم کنډیشن دی هغه ټیک دی په دې ځای کې به آی څه شي بیا پلس پلس شنو یعنی 2 بشي خاص چې کله 1 پلس پلس 2 بشي کنه خو الریډي په دې کې اوس 1 دی نو چل به وشي زموږ سره کنډیشن ټیک شو نو انر لوپ ته به راشي خبره په دې ځای کې ما بل لوپ واغست چې انټیجر x سټارټ فرام 1 x لیس دین آر ایکول ټو 6 x پلس پلس کوي په دې ځای کې که تاسو وګورئ یو خبره ځان سره یاد ساتئ زموږ سره دا لوپ یو ځل ایگزیکیوټ کیږي او دا لوپ په زموږ سره شپږ ځل ایگزیکیوټ کیږي 6 ځل څنګه ګورئ x start from 1 x less than or equal to 6 x plus plus کا یعنی دې کې x less than or equal to 6 نو مطلب دا چې 1 وړو کې دی یا برابر دی د 6 نه یس دا هم ټیک شو چې کله دا ټیک شو لوپ چې کوم باډي بدلته براشي په دې ځکه کې موږ ته سټیټمنټ چې کوم وي ابس شي ایگزیکیوټ شي نو موږ ته بس ایگزیکیوټ شي ځکه کې سټیټمنټ موږ ته راکې موږ ته براکې دا سټار یو سټار براکې دسي
چې کله دې زګین ته راورسېږي نو چونکې د انر لوپ باډي ده دای بهر ته نه پرېږدي دای بهر ته کله پرېږدي چې کله زموږ سره کنډیشن فالس شي نه به دې زګین ته واپس راولي نه به واپس راولي داسې دې زګین ته به راولي په دې زګین کې ایکس چې کله پلس پلس شي څه شي به شي 1 پلس پلس شي څه شي به شي 2 به شي که نه دلته کې موږ ته 2 راکړی شو اوس دې زګین کې کنډیشن راغی 2 شو نو 2 لیس دین آر ایکول ټو 6 بهر ګورې نه پرېږدي ښه نه بره پرېږدي بیرته نه ښکته پرېږدي ولې دې باډۍ په منځ کې بل ته تاویږي بهر ته نه راپرېږدي نو یعنې مطلب دا چې انر لوپ کې به وي چې کله انر لوپ زموږ څخه فالس شو نه به واپس دې زګین ته راشي بیا لږ ایکسپلینیشن زیات غواړي دا خو خیر تاسو پوه شئ نو چې کله دې زګین ته راشي 2 چیک شو یس 2 less than or equal to 6 yes condition بیا ټیک شو نو دې زګین ته راشي بیا مونږ ته په سکرین ډسپلی کې څه شي سټریک خو په یو لاین کې بس ډسپلی کوي ځکه چې دې زګین کې مونږ اند لاین نه دی ورکړی یم سلیش پر بیک سلیش ان نه دی ورکړی چې نیو لاین ته کوشش دا یو لاین کې سټریټ فارورډ روان دی راسي ها چې دې باډي ته کله راشي نو باډي بیرته واپس چې ریپیټیشن د پار لوپ ته راشي نو دې زګین کې آی چې ایکس چې پلس پلس شي نو 2 مخکې نو څه شي دا 3 شي دې زګین کې 3 بیا چیک شي چې لیس دین اور ایکول ټو 6 یس کنډیشن بیا ټیک شو چې کله کنډیشن ټیک شو ټرو شو نو دې زګین ته راشي بیا مونږ ته په سکرین ډسپلی کې سٹار بیا دې زګین ته راشي دا څه شوی دا x پلس پلس شوی نو مطلب 3 پلس پلس شوی 4 شوی دې زګین کې کنه دلته کې 4 بیا ټیسټ شي چې 4 لیس دین ایکول ټو 6 یس بیا کنډیشن ټیک شو چې کله کنډیشن ټیک شو زګین کې راشي مونږ ته بیا په سکرین ډسپلی کې چې سټریک دې زګین ته راشي 4 ونو چې 4 پلس پلس شي څه به شي 5 بشي 5 بیا ټیسټ شو چې نه وړو کې دی یس دې زګین ته راشي کنډیشن بیا ټیک شو چې کله کنډیشن ټیک شو بیا مونږ ته په سکرین ډسپلی کې سټریک دې زګین ته راشي نو څه شي زو 5 وکنه 5 په څه شي چې پلس پلس شي 6 بشي نو 6 بیا چیک شو 6 د 6 نه وړو کې نه خو 6 د 6 برابر د ایکول ټو سمبل پکې تاسو به د ښکاری نو ایکول ټو د کنډیشن بیا ټیک شو مونږ ته بیا په سکرین ډسپلی کې چې سټریک دغه شان چې دې زګین ته کله راشي دلته کې بیا څه شي پلس پلس شي نو 7 شي 6 پلس پلس شي 7 شي چې 7 دلته کې چیک شو 6 نه وړو کې دی نه د 6 برابر دی نه 7 ګریټر دین د کنډیشن فالس شو چې کله کنډیشن فالس شي نو دې زګین ته راشي بهر ته براوځي مونږ ته په سکرین ډسپلی کې دا سټیټمنټ یعنی اند لاین مطلب دا چې نیو لاین ته براکو چې دې زګین ته کنټرول راغی اوس چې کله دې باډۍ ته راغی دا کنډیشن خو زموږ سره ټرو شوی دی باره دا به واپس د دې زګین نه بوز ډایرکټ به راولي دې زګین ته دغه څه شي وو آی کې ویلیو 1 وا چې کله پلس پلس شي 2 شوی نو بد دې زګین کې وراشي او 2 به بیا ټیسټ شي چیک بشي چې 6 نه وړو کې دی یس 2 بیا 6 نه وړو کې دی چې وړو کې دی کنډیشن ټیک شو نه بیا دې زګین ته راشي پار لوپ ته نو تاسو وګورئ دا یو ځل ایگزیکیوټ شو مخکې او دا شپږ ځل ایگزیکیوټ شو اوس به دا بیا بل ځل ایگزیکیوټ شي بیا به دا شپږ ځل ایگزیکیوټ کیږي دا شان سلسله به روانه تاسو وګورئ کنډیشن ټیک شو بیا دې زګین ته راغی بیا سره شروع شو دا لوپ یعنی بیا سٹارټ شو x start from 1 x less than no 1 چې کله ټیسټ شو اف د 6 نه وړو کې دی دې زګین کې راشي کنډیشن ټیک شو چې کله کنډیشن ټیک شي مونږ ته دا څه شي په ایگزیکیوټ شي دا سټیټمنټ بیا مونږ ته راکې سٹارټ خو چونکې اند لاین شو دې زګین کې خان نیو لاین ته خبره راکو شوی و دلته بیا سٹارټ راکې چې دې باندې ته راشي نه بیا دې زګین ته راولي i پلس پلس شي نو 2 شي نو 2 بیا چک شي 6 نه وړو کې دی یس کنډیشن بیا ټیک شو بیا په سکرین مونږ ته راکو سٹار دغه شان مونږ ته راکې بیا د شپږ سٹارونه ځکه چې ته مونږ کنډیشن 6 پورې اغستلې نو چې کله 6 پورې اخلو موږ له شپږ راکې که 5 پورې اخلو 5 پر راکې دې زګین ته اوس خبره بیا راشي د سیم نو دغه شان د لوپ پر سره ریپیټ کیږي دا به تر 100 پورې زی دا کالمز زموږ چې رقم کالمز دي دا به تر 6 پورې 1 2 3 4 5 دا به تر 6 پورې دا سه برازي یعنی دا لوپ چې زموږ سره کم دی دا به زموږ سره صرف دا ځل ډسپلی کوي دا کالم چې کوم نه دا بدغه کوي ځکه دا به یو ځل ایگزیکیوټ کیږي او دا بل لوپ په شپږ ځل ایگزیکیوټ کیږي اوټر لوپ په یو ځل ایگزیکیوټ شي نو چې کله یو ځل ایگزیکیوټ سبب هغه کې د شپږ ځل ایگزیکیوټ شي یعنی مطلب دا چې زموږ سره دا لوپ ایگزیکیوټ شي 6 ځل نو د لپاره چې دا 6 ځل ایگزیکیوټ شي 6 ځل نو دا به ورسره څو ځل ایگزیکیوټ شي د هر یو شپږ ځل ایگزیکیوټ کیږي دا به ایگزیکیوټ شي چې ضربې چې نو چې کا 36 ځل به زموږ سره ایگزیکیوټ کیږي دا لوپ دا انر لوپ او دا شان منتبه دا سره ډسپلی کوي په سکرین باندې ها نو دا سمپل دغه پروګرام
ښه، نو تاسو ولیدو پیج باندې دغه پروګرام و، نو امید ده تاسو پوه شوي یئ. که تاسو ته څه مسله نه بالکل اوپنلی کمنټس کې ویلی شئ. انشاءالله نیکسټ چې پروګرام پې هم په ډېر زیات انټرسټ وي نو تاسو په هغې باندې نور هم پوه شئ. نن پورې همدومره کافي دی. د الله په امان.